السلام علیکم، ویلکم ٹو سی دے مشاو اوفیشل یوٹیوب چینل. تاریخ دے 22 ستمبر 2024 سنڈے رز دا ٹیم دے مجدگار 5 بجے رغلیو. حجی مرحوم کے سرخونہ با یغے دی کورس روی لوڑیو یغے دی سالی سو پسی سلسلہ کے مرحوم کے سرخونہ با کم چپوت شوی دلا دیو بخی یغے دی سالی سو پسی سلسلہ کے کرونی پوک خاتم دے او خیروتم دے اللہ تعالی دی تاغ دنیا خوشتا کی اللہ تعالی مغفرت نصیب کی و دے دو خیروت و دو خاتم چکم دے دو تعالی پخپل در قبول و منظور کی. بسم اللہ الرحمن الرحیم، ویلکم ٹو سید احمد شاہ آفیشیل. بس دونوں چاہے خیر سا اتوار ریز دا او 22 ستمبر 2024 تے یا جی سے بنن دو خاتم دے او ترور میں لکا دے خاتم پروگرام چاہے منعقد کرا دے چی مجھے دے کم خوشی دا نو بس اس چاہے خاتم قسم را گوش دی خیر سرا او اخپل واس مطابق چکم خیرو تا بو مجا یجی سے بو دے سالو صاحب دے پر بو کو نو اللہ تعالی دے یجی سے مغفرت نصیب کی او ور سرا وستا چکم مردگان دی دے قبرستان کے اللہ تعالی دے غٹول مغفرت نصیب کی او مو سرا وسے او مو بو تستا ور سرا وسرا اپ ڈیٹ دیر کو خیر سرا. دا بس کلی مقبره دا کوٹی کلان وڑا مقبره دلته کی جوړ خاتم الله انتظار کو کوم مدرسې مو جوون چور دي سبق ته مرحوم حاجی کے سرخونہ بھائی دی اسالی صاحب پر سلسلہ کے رقم خاتم و خیرات پروگرام چلے بس مشمول پر سی پلیارا بنی لوندی مخی مدرسی نہ دو لوندی کلی کلان سڑک تے مجھے بیوڑی پوز دے کے پہ انتظار کی بیوڑی بس خیر سچا ہے روشی ہے تو پروگرام شروع کی جی پلی کی شاہ زبردست مسلم دے خیستا ہو پکی لگی کار میڈی رہی کھولا رہنی کیا ہو پکی بولی گی دلہ مسلم شروع سنگ اساس بلاڑی خی کنا بس دو دیکھ راور سی تو خیر سا یہ بریش ہوتی کہ تیرے بودے کی بس بڑی کیا آپ لشا خوش نشی بڑی کیا زون بچ کا زون بچ کا مزا پا مزا پریدہ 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 دو کولی کلان وڑا مقبرہ دا دلته کې بس یو کیسه خونه باندې کورس را بار ویلوړو دلته کې دو خاتم پروگرام کې مخه مخه یو بای کا پر سره زه یو ته جوړ کړې باندې باندې حالت کړې د پسون جوړ شي خاص نو حالت کې به خاتم کیږي. بس دو دیک شو خیر سا و سالی بلا دو پیپسی پراتی دی بس خیر سا دو بلگام شو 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 تقسیم کیشی خیر سا دا مشومان رولی بس مدرسی والا دیکی خاتم والا چی کم دی دیکی با خاتم کیشی یو بای کابر سرا
I
سرو جامع مسجد خیر پٹے ولي صاحبي ايه السلام عليكم بخير اللي فيه علاقة زي بخير ولا ثلاثة لاقي فور ريز ولا كنا دعوك يا اللهم من يا رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وآله وأصحابه أجمعين دعوك شهد ختمنا وشو تلواتنا وشو يا الله خبل دربار كي منظور و مقبول كي آمين دي كسر خون ما يكورو لچكم دو كسر خون ما دي مغفرات تي پورا خاتمو كو يا رحم الرحمين دو خبل دربار كي منظور و مقبول كي آمين عيسى عليه السلام دي پورا يا رحم الرحمين صدقات و خيرات وش الله خبل دربار كي منظور و مقبول كي آمين دي ختمونو په برکات سه تلاوات په برکات سه الله تي مغفرات نصیب كي آمين دغه رنگي من خور ما دي پورا هم پکې دعاو کې چې الله یغه مغفرات نصیب کړي او یغه کور ولا ته الله روح صحت ور نصیب کړي څومره مردگان او فشوی دي د کور او رسادي اقربا رشتہ داران مسلمانان مخلصین څومره فشوی دي الله ټول مغفرات نصیب کړي قبرونه منور معطر کړي قبرونه جنات باغچونه باغچاو ګرځي مسره مغفرات نصیب کړي مسره جنت الفردوس کې اعلی مقام اعلی مرتبه او نصیب کړي انسان زوی په دې کسه کې اسما ګناهونه فزمی هغه عفو بخشش ورکړي سکه اسما حقوق پزمی کو الله تعالی غیا فبخشش و نصیب کی ارواح خوشول ساتي بزغ زندگی شي هر پولا سرات اخرا ټول منزلون تاسون کی بس مندگان تعالی تعالی صبر جمیل و نصیب کی دې نعم البدل و نصیب کی الله مش پکونو کې خیر و برکات رواله مشکلات مولا تعالی حل فرمای بیمارونو ته مولا تعالی روح صحتونه و نصیب کی مردگان سو موافس شوی دي خصوصا کې سرخون مشو منیر خون مشو رنگ نور دی اقربا رشتان سمرا و فشوی دی یا رحم الرحمین دو ختمونا و دو تلاوتونا اجرونا و یا رحم الرحمین دو صدقات و خیر یا اللہ سمع اجرونا دی دی طول دی پر آخرات زخیره یو گرزه یا اللہ آخرات کی مغفرات ذریعه یو گرزه یا رحم الرحمین سمرا بیماران دی اللہ تلا غیت روخ زیحتونا و نصیب کی سمرا مسافر دی اللہ طول مسافر و تخیر را پیش کی سمرا شاگردان شاگرداتی مو دی اللہ مسافر دی اللہ تی چکم دی اغی حمیم و حافظ و نصیر شی اللہ تی مددگار شی یا رحم الرحمین مشتولو پا حال بند رحمو کی مشکلات مولا تلا حلو فرمائی یا رحم الرحمین علیم اسلام کی مسلمانانو بند سمرا مشکلات تغلی اللہ مشکلات حلو فرمائی یا رحم الرحمین دا سمرا حافظان لگیا دی تلاوتونه کوي الله د څومره ذکرونه کوي خپل دربار کې منظور او مقبول کوي یا رحم الرحیمین ایدیا جونا ثوابونا فضیلتونه د مرحومین ته الله ورورسې د څومره د مقبره کې مرحومین او فشید الله ټول ته د اجونا ثوابونا فضیلتونه ورورسې یا رحم الرحیمین مسره مغفرات نصیب کی آمین اللهم نور قلوبنا بالقران وزين اخلاقنا بالقران ونجنا من النار بالقران وادخلنا في الجنه بالقران وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين الحمد لله Gracias.
देवर का पूरी जरा बच रहा हूं बस देख दे तो दियो तरड़ा का अरे आ रहा है बस आ लो खिया बस दे नखरे وين سلكا وين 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 بس الله تعالی موږ ټول مغفرت نصیب کړي امين او دا ویډیو چې زموږ کې شیر کړي چې موږ په دې کې هاو کولو کوپریټو کو چې موږ مرسته وکړه هغه ټول سپیشل دا سلام او سه د مساد افیشل د ډېر مېربونی ډېر مننه د ټیم تی ټیم لکارو کولو او والسلام په مخه شړې ډېر مننه ټول کوي دا سپیشل ډېر مننه بس مې زاتو نشانی کې دا ویزه چې خوشاله وو سه مخه مشه الله پامه